بسم الله الرحمن الرحیم دا ټلویزیون او رادیو قدرمنو لیدونکو او ريدونکو سلامونه او نکه هلېمه اومنې په دې هلې چې خوشاله او آراما ووسې دغه یو ځل بیا ستاسو د خپل خبرونه وخت یا د خلاصون د لارې د خبرونه وخه رسیدلې که سه هم تاسو ته به تر معلوماته چې په دې خبروونه کې هميشه برخه اخلي او کوم سوالونه چې تاسو را لګې ان شاء الله مونږه د شیخ صاحب سره شریکو او تاسو د شریعت پرانې کې تاسو ځوابونه درکې که تاسو کوم سوال پوښتن لرئ کوم شمیره چې د سکرین پر مخ کورې کوله چې په دغه شمیره لمس راډي کوي سي او خپل سوره نراولې کوي د رادیو اوریدونکو هم کولای شي چې د واتس اپ په دغه شمیره لمس راډي کوي سي صفر عطا بیا عطا بیا تاسو واټیا 50 اسو خپل سوالونه راولې ان شاء الله شیخ صاحب تاسو د شریعت پرانا کی جوابونه درک شیخ صاحب ستړی مשי په خیراله خیر اوس الله محفاظت شیخ صاحب خلک تاسو لرو چې همیشه د هوادوالو په خدمت کې استه او هر کوم سوالونه چې دوی ستونځ لري مونږ ته را لګي او تاسو ته دروړندې کو تاسو د شریعت پرانا کوي جوابونه وای الله دې چره ا یو دوست سوال لري ګل دی وای چې زپ یو او د سپانه درې سلور منځونه کوم څه مشکل خو بنوي الحمدلله اهله او صلوات على اهلها اما بعد دغه ور اورته دغه وایو چې د منزه شرایط او صحه دغه د چې وسړی پاک وي د حدث اصغر او د حدث اکبر یعنی د جنابتنا یادګرنګ د او د استیمات سويوي د اغینه د وړي بیا او د سین پاک اها او کله چې یو انسان پاک وو نو بیا د ډیر منځونو اور باندې قبول شي ها مشاوده ترڅو مات شوی نه ده د متعدد منځونو پاغي باندې کوي اگر ک بهتره د ا د سړی او د سو کې هر مانزه ده پار حدیث کی رازی وضو علی الوضو نور علی نور دا ودس د پاسه سړی او دس کې دا د نور د پاسه بیان او پدی باندې الله سړی ته اجر ورکړي ثواب ورکړي خو اما کچیر ته سړی په یو او دس باندې چا غاودس علامه څو نه ده سهار منځ ته یو دس وک به مسپخین منځ مر باندې او کاودس نه ده مات شوی ما د دیګر منځ مر باندې او کاودس نه ده مات شوی ما خام منځ مکوودس مو نه ده مات شوی هڅه مو ځای کنه ستا کراهیتم د لری مشکلونه ینه کولش کولش منه یو بل هوا ډول هم سوال لرې غلې وای چې په ملګر باندې صدقه کیږي کنه او یا صدقه صرف د غریب حق دی او به تر صدقه کوم صدقه دا ملګره باید پدې باندې پوښی شي چې یو نفلی صدقات او یو هغه صدقه چې د صدقې اطلاق مر باندې باز ځاینو کې سوې خو هغه واجبه ده شرعاً لکه مثلا زکات ور کول اور شر ورکول صدقه فطر ورکول یاداسینو دا کوم چې واجبات دي د اغوی به خپل مساریف مطلبدار یا فقیر به وي مسكين به وي دا غینه بغیر د بل چاته دا غي ورکول دا جاهز نه دي کوم چې واجبه صدقه او یادات چې مطلب یو سړی دا غوانی چې خپل سر سایه ورکي نو سر سایه به داسې نه چې وسپلن دیوال ته ورکي یا خپل کورنۍ کې او چاته ورکي نو داتیو ورکی فخیر ته به ورکی مسکین ته به ورکی پانډیواله یی پانډی به نو ورکی دا به خالص پدی ورکی چې دالته مصرف دا. او یو نفلی صدقات نفلی صدقات خودي کې غنابه شرط نه ده دا ضروري نه ده چې فقر شرط نه ده سړی به فقیر وي مسکین به هاو په نفلی صدقات کې خو سړی غنی ته مرکو وایسي مالدار ته هم مرکو وایسي د کیسه مشکل نسته حتی اهل ذمه دا هر غازي م کفر چې په یو اسلامي مملکت کې اوسيږي او د اسلام قانوني منلای دی داخله دی ژوند کوي هغه ته د صدقات ورکوي سپدې کې مشکل نشته هرڅه د درېما خبر د چې باید کومه بهترینه صدقه بدې نوافل ہو. نو اول صدقه حديث کې اگر رازي چې سړی په خپل ځان باندې مصرف چته د بل چا د اړتیا جن خلاص کې تک څنګه مثلا د اوس ځان د پاره خې جامې وخت ځان د پاره خپړګي برابر کړ ان الله جميل يحب الجمال اله الا علامين خایست خو خیسړی بیت پاکی صفائی مزین وی او کبر دې ته نه وی سړی خلی لباس واغوندي منګ مخکیم ویل دی کبر دې ته ولکېږي تکبر دې ته ولکېږي با طور الحق وغمت الناس چې سړی د حق نه تجاوز وکي نارواشي استعمال کی حرام استعمال کی لباس ته شهرت واغوندي د تکبر واغوندي او یاداره چې خلق حقیر وګنی که وسره کمزورې جامی اغوستي او بل سره ورترسړي زوینه ښارې بل دا خبر او که وسره خکالي اغوندي خلی لباسه اغوندي او حلالي اغوندي او د الله شکر باندې ادا کوي چې خدا د دسته نعمت دې پماده کړي ځکه حدیث کې رازي النبيل سلام فرمای اذا ان عمل الله على عبد فان الله يحب ان يرى اثر نعمته على عبده کله چې الله په یو انسان باندې نعمت وکړي مالورت ورک الله دا خوخی چې د خپل نعمت اثر په باندې وویني ترڅو دغه نعمت شکر ادا کړي نو اول دی بیا هغه څوک دي چې د په عیال کې دی په تربیه کې د خزا د د بچان دي د ماشومان دي چې تربیه په دبل لازمه د هغه باندې وکی دا غي نرستو الا قرب فالاقرب سمره چې د تنزدی وي هغه باندې وکی نو مرې ثواب زیات دی مندا چې حساب یې ځنی خلق منغو تاسو کله کله ګورو چې ماشاالله اقتصادي ډیر خوي خب کله ګوري د غلک څنګه دلته ما یو سوال پیدا شوم ديخه جامع زړی وي به وي چې زړی راجز باندې امو اقتصاد به ام ډیر زړی جامع غونډه راجزه کړی او خداګه مو ظهور چې دغه نعمت شکر دې نه ادک هم یو کس ناګی په کمزور جامع کې د نبي صاحب مجلس تراغه کمزور جامع غوستي لکه دیو فقیر نو نبي عليه صلوات و سلام مبارک ورته چینه لري ته غریبه اغور ته نه هر شی لرم او خان لرم غډلرم وزلرم مطلب سرزر لرم سپین زر لرم تجارتونه من بیا سم دوته وی چې الله په یو شعبان انعام وکي الله دا خو خېچ دا نعمت اثر په باندې معلوم سي درې نعمت شکر دې چې ته باید وکي منه دا چې راځي چې حدیث کې راځي چې خلک تا ته امید پیدا کي خير من ان ترحم دا خد ته داسه او هيات ولري چې خلک درته امید وکي ا د دا خد نه دا چې خلک کو زړه در باندې وسوزي چې دته مې یو سماور کړیو نو خپل حالات به سړی که ټول کې او دا غنمت شکر به د دې ډیره زياته منه کومدان یو بل حیوادول پختره لګلې ده وای زمونږ د کلی امام قرات کې مشکل لري او زهم پويګه مچي مشکل لري عربي الفاظم غلط وې شخصا زمامو ته پڅڅنګ ده او بلکې چیرته دا امام بدلونه دلته یوه شخړه قومي شخړه مایست راځي نو څه چلو په دیني مسائلو کې خوسله دغه ته نه ګوري دا خدای عبادت موجود او دنه منګه د غوړو چې د خپل راي به یې حامل نه وګرځي خپل راي باندې به فیصله وکړي ا دغه امام چې کوم تلاوت کړي دغه تلاوت دی ریکارډ کی احا. کچیر ته دا امام مرسر نسیتلای امام بوله نسیت ادمره جرأت نس کول نو دغه د ریکارد کې سبت کی او دا دی یو مجوّد عالم ته هغه یو عالم چې هغه په تجوید پویږي او احکام فقهي او باندې علم لري زلت القاری مسائل او ته معلومي هغه ته دی وړاندې کچیر تاغه ولده پس همونکې بیا د حکمت باندې دا ټول خبره ز کال امام مزامن ول مؤذن مولد امام متضمن د مولد مقتدیانو م م بیا چې د امام منصفه دې نه کیږي خروشات خلکو منظم نه کی او جهل خو بیا عذر نه ده اها په حکمت باندې دغه معامل حل او کچیر تاغه فقیه عالم هغه ورته ول چې منسکيږي به راي نه دی تیرسي او موز دي کی مننه شیخ صاحب کو روان یو بل ورس سلامونه نه کی هلی را لګلی دی وې ز شل کلان زوانیم او عسبي تکلیف لرم داوه هم خرم نېت کومه چې دغه کار وکوم په ذهن کې بیا را ترازی وي چې قسم می په ذهن کې راضی چې زه دغه کار نه کوم نو ای از ګناګار یم یا د قسم کفر ربن او لري کڅه دا غرور باید په دې باندې پوه شي اول خو باید د خپل علاج ته متوجي شي زهنی سكون او زهنی اطمینان عبادت او دیانات او معاملات کی د اصلي اصلي د بنیاد شي دویم موضوع د دې باندې پوه شي چې دا قسم خړن دا غره طلاق ور کول یا دا غره عقود بیع <applause> بی، او شراء او د ش دا د ذهن شین نه احکام په وسوسه باندې په ذهن کې پته ریدل وباندي دا چې په ذهن کې خبره سړی کوي او ریبي په دې باندې د احکام نه بنا کیږي بنا کدی په خپل ځړه کې په خپل ذهن کې قسمونه وخري او بار بار وخري نو ده هر پوری اور ته اعتبار نسته تر سوچ دی په دې باندې تلفظ او چې تلفظ اور باندې نه یی کړه بیا د قسمنو کفارم نشته اور باندې ګناغان یعنی په اقرار نه ویلی او شاته کول باندې به وای مننه یو بل هر سوال لایګل دی وای چې په زيني وخت کې دغه زمنګ تاسو فرهنګي تول نه ده په دې کې زيني مشکلات جوړیږي مثلا وایو لوري مواد شوي دا زوی تیم خزه کړي دا دغه پلان یعنی جنې پلان چې د اقتصادي مشکل مله لري اقتصادي مخه ده خو کله چې په دغه انګور باندې سم مشکل راځي نو ډېر سینور ته پراخه مسارف وکړي وکړه چې د لور نوبت راځي ځکه چې دغه میړم بیکاره دی اقتصادي ستونزې لري نلور ته د پیغور په شکل یو څور کوي یو ورتوي چې خو میړته می ورکړي میړته داکرو کې نو دا وایي چې دغه ځما پلان پدې کې د شریعت ل نظر څه ا دا س موضوع د خزات ترڅو وادنه وي د هغه نفقه او د هغه ضرورت د ټول دغه پاپولار باندې او یا په مشرانو رونو باندې د چاپ کفالت کیچ دا وي نو داسې مواردې پدوي باندې د خوراک د سکاک د لباس د ژوندۍ د ارص او کله چې اونجلۍ وادسوه نوبیا په دې مړ له باندې د محرم لازم دی د دې نفقه مړ باندې واجب ده د دې جامه ور کول د دې کور برابرول د دې ضرورت د ژوندۍ برابرول د پاغه مړ باندې لازم ا د خو هغه سدي چې هغه د ذمہواری او تقسیم چره په دې باب کې راغله بلر کنا چې ولور د وادس او فقیر وي مسكين وي غریب وي او داغه میډم دغه دا صف فقیر وی مسكين وی غریب وی او پلاری مالدار وی دا چې نفس واده کړل نو د دې مواري نه پاريږي د دې خامه خدغه ته تبوک دغه تلاش وک دغه زی مواريان ورپورکی او کچیر ته لور بالغم ده واده هم کړه مالدار هم ده یا هغه میډه مالدار ده او دغه ضرورتونه غبن پورکیږي په دې وخت کې کپلار سره خکې خډې راخد سله رحمیدا ثوابم د نورو په نسبت باندې ډیر زیات ده خو عمادوم راځي چې واجب اور باندې نه ده ځکه البته فقر نسته هغه ضرورت نه لري دا چې اوس یو څوک د مونږو استاذي په افغانې جامعې کې د نګور زمواريان په ټول په غاړه اخلي او د خپل زوی دغه اخلاقي انحطاط نم صرفه نظر کې <تصف> او هلته د لورزمواريان ناخلی و سرت دي چې دا, دا س یو چاته ورکړي چې هغه يا معتاد دی يا اخلاقي انحطاط لري او داغه پیغور خپل لور ته ورکی نو دا د جامعې نقصان ده <تصفح> او دا زمونږ تاسو رې د ریواج نقصان ده دا دغه هغه څه دي چې په افغاني ټولنه کې تر ډیره حده پورې لور چوادس وا بیا دا وې نور په دې کور کې دا حق نه لري <تصفح> نو دا هغه غلطه پتی ده لکه څنګه چې زوی د تاسو سره رښتل لري دغه لور هم د تاسو سره امدار رښتل لري <تصفح> او دغه رشتہ په واده سره د زوی نه بدليږي <تصفح> نو د لور هم په واده سره د رشتہ چې دا د تعلق د نکټ کېږي او نه بدليږي بنان پرونه باید خپل مسؤلیتونو ته متوجې شي حتی کچیر ته او پلار کې واړی احسان وکي او په دې احسان کې د زوی او د لور ترمن فرق کې دی ګناګر بس څومره چې پلا زوی ته ورکې نو لور ته باید ورکي او څومره زمواري ده د زوی خپل سر د یو باندې واجب نه میوزیک اغم بالغ دی واده اور ته کړه دی هغه خپل کاروبار لري تجارت لري نو چې دا غو ور باندې واجب نه د خود لورم چې دا س واده سمې ده میله لري ور باندې واجب نه ده نو کده احسان کوي او حق یې لکه څنګه چې د زوی سره کوي نو د لور سره هم باید وکي او کدو دټرمل فرق یې بده ګناه ګار ډیره زیاته مننه په دې له چې دوستان سوالونو را لېګلی او ځوابونه تعالی څخه کړي وي شیخ صاحب کچیر ته یو څوک کلیتا یو خار ته یو کور مخ ته موټر ودر یو سوزوانان سره یو ځای شي او دا موټر په لړګوي باندې چپکی یا ټیرونه تری وباسي او هغه سړے لار شي ارس شي یو بل نفر لار شي قسم وخرو چې مثلا زما لاس پیننده لګیدل زکه دا لړګوي په هغه باندې چپکړه څه ګناه لري نه لري یو خدغه موضوع ده چې یو خدای په في... نفسه ګناه ده <تصفح> چې داغه مسلمان ته تاوان رسول المسلمو من سلم المسلمون من لسانه هی وی كامل مسلمان هغه دي چې بل مسلمان ته درته لاس نم zarar ورون zarar ورنرسي او درته جب نم zarar ورنرسي دا چې یو کس موټر لري او تین لري د دې معنی خدای راسته تاغته مبارکي ورکي او خپل کوشش وکي همته کې چې کا موټر غواړي موټر واخلي ک نور زندګي غواړي برابر اي حسد امدی ته وای چې تمناي زوال نعمت غیر <مس Öyle> چاو سره دا ارزو کوي چې دا کمینعام الله په فلانی باندې کړی <مس œill gradu> دا دنه واخ نو دې ته حسد وي دې ته کینه وي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې حسد دا نیک اعمال داسې سوزي داسې ختمي لکه وچو خو ته سره اور وچی نو دا انسان دا نیک اعمال په دې سره زایکی کې خراب وي نو اول خوده مسلمان ته په کار دي چې حسد ونه کې کینه ونه کې رضا بیل قزاخ په لکی الله چې دته کوم څه ورکړي په غو نعمتونو شکر ادا کی دا شکر په خپل نعمت باندې د سبب د ازديات او د همت ند کار و خغه ورور دا سه همت کړه د تر دې پوري چې مثلا موټر یا خسته خپل زندگی برابر کړي د دې همت او کې خپل ژوند د برابر په حلال او پروا یو خو حسد کبیره ګناه ده ډیره لوی ګناه ده سخت ګناه ده ته دینه وځي ځان وسه دویم موضوع مسلمان ته باید سره ضرر اون ورسی نه په لاس باندې نه په جبه باندې حدیث کی رازی کل المؤمن علی المؤمن دمو هو هو حر مؤمن. مؤمن حرام دموه او عرضه او مالو هر ټول مؤمن په بل مؤمن باندې تعارض کول ورته حرام دی دا غوینه تو یو ورته حرام دی دا مال ته تعارض کول ورته حرام دی دا بیزتی کول دا ورته حرام دی مسلمان به مسلمان ویننه نتويه مسلمان به مسلمان مال ته تعرض نه کوي مسلمان به مسلمان عزت ته تعرض نه کوي نو په کار کاردارځ د کارنزان اوسه اوس واقعاته پیښ شو دا کار سو خبره محکميت لاړه هغه ګومان وکړه چې دا کار هم دغه سړی کړو ال تقاذی او تقسم ور نو دې قسم خوږي چې زما لاس پد موټر نه دی لګی نو د خپل ځلې کې خوشاله پدې دی چلاخ مخنه دلګه دلغه موټر پلرګي معنی مې اړه ولې لاندې مترنه اړه مون اچول یا مې داغه د لاس ته خو لوی بړستان اچول دو په دې باندې مې دا شي اړه ولې نو دا دغه غلط فکر دی په دې سره د قسم د ګنان نه خلاصي قاضي پنس خو بخلاص سي قاضي خو دې ظاهر ته ګوري د چ کمزړه کې کم سوچ جوړ کړ دغه غلط زکه حديث کې را دي الیمین وعلى نیت المستحلفي دا قسم دار ومدار په نیت مستحلف ته اچوک چې قسم ورک <applause> <applause> چې قسم ورکون کې ظالم نوي د عادل محکمې دا او هغه ته تاوان رسېدل <applause> تا دی په دې ګومان کړي دی اچھا ورته ویل دي نو د مستحلف ا د قسم ورکون کې نیت ته اعتبار دا, <applause> دا قسم ورکون کې نیت خدا دی چې دا کار دی کړه کنه دی کړه دغه مطلب او oh. چې دا کار ته کړه کنه دغه موټر ته خراب کړه کنه دی کړه دا موټر تھا اړولای کنه دې اړول نو دوی زموږ الله سره مرباندنه لګیدل هه هه دوی په دې قسم کې هانستې د قسم ګناور باندې راغله او دوی به راغی توبه وباسي او آینده به داسې قسمونه نه کوي او په دغه سر کې کو ارادو باندې د دې قسم د ګنا نه نخلسي یانه کفاره پښته نه نو دا قسم اندازا خو هغه ده چې دا موضوع څنګه پرکو ده چې قسم خپل اقسام لري یا یمین منعقده دی یا یمین يوم غموست <تصفح> یمین منعقده کې کفاره مړبان دي <تصفح> اول مالیا کا وسنو بیا بدرې ورځې پای در پای روزه ونی او یمین غموس چې په مازی باندې قسم وکي په تیر شې وکړ باندې قسم وکي <تصفح> او قصدن وکي او کذبن وکي د <تصفح> یمین غموست دا ډیره لویه کبیره ګناه ده غمس وای غو پکو ولته یاو زل سره په ګناکه غوپا کوي او بیا جهنم سزا ده نو د دې یوازې نه یلار ده چې دې په قوی توبو بس ځکه دا په ترشه و کار باندې قسم ده ا کار ترشه و دی د کړای خور ته معلوم دی دروغ ویل چې ما نه دی کړای او قسمې مرباندی او خور مننه شیخ شبنه هیلپ کې نشته مننه کورودان یوبل هوادول سوار لري ګلې وای چی د باغ ترپ ته کڑکې پر خودل جایز شته کنه شته او دغه باغ چي دی به احتیاط شوو منه ده ځکه چې دلته مثلا خزی او ماشومان مثلا میوه شکول د پاره مثلا یا واخودو پر رازي څه مشکل اصل کې د مسلمان روړ ته به وایو چې کدا باغ دستای او احتیاط شوې همني او کور د بل چای او هغه دی خو ته کڑکې را پردي ستامې ځان منې کچیر تر استاویچ دالي منی او وسم هغه د باغ ولادر باندې اعتراض نه کړي د هغه نه د کړي چې زما طرف ته مره پرې ده بس دې پرې دي څه مشکل نهست او کچیر ته ته د باغ پزایسي او دغه سړی د کوټې پزایسي د کوټې مالک کړي د کور مالکي ته خپل دام د پار نه خوښې د بل مسلمان د پار نه مخ وخ کامل مسلمان هغه دی څ کوم شي ځان د پاره خوخي هغه د بل چا د پاره خو خه <تصفح> دمع يريبك الا ما يريبك شکمن شيان قلق واستراب چلرې هغه دی پرید کوم کار چې د قلق او د استراب او د شک نپاکي هغه کار بید هر څه نظر مسالې ته دا نو دا مونږ مخکې مې ودل دا ویل دغه کړکی کچیر ته چیټه وا په دا سي اندازه و چې سړی ووتري کې او یا سړی کینی ال تاغه خزي هغه ما شومان معلومیږي اوغه طرف ته پریходу نارواد او خوستا محارم نه دي د دې د واجب امنکه چې پر دې خلک تل دي تا د فارم دا ګناه دا چې یو څوک د کینی وغه طرف ته ری وکاو او کله 40 ای لوړی په داسې شکل باندې چې ده په ناستم تر نو څوک بیرون نه معلومیږي او کوو دري هم نور ته معلومیږي او لوړی د هوا د پار او د رڼا د پار د پریږي بیا په دې کې څه مزه ښه نشته او دا چې اوس بعضی جاله داسې ستر سي موټو جالو نه چاغه کسره ودرګم اخوازای نه معلومیږي خورانا او هوا تر ناراضی دغه چې ولګی نو ډیر ښه ده داار مشکل نه بخلص منه نش شیخ صاحب کورودان یو بل دوه سوال کچيري یو څوک قتل وکي او بیا په جرګو مرګه کې مثلا خلک ورته شي او غلطه قسم خوښي د قتل مانه دا کړي ولې نیت د دې خاطر قسم خورم چې دغه نورو مړو یا د جنجال مخاوني ولشي څو غوې ګناګاریم کنه نو دا واخ مخکېنی موضوع تقریبا نیو موضوع دا. قسم خوڑلې با او ماضی باندې <applause> <applause> قسم خوڑلې او کسبنه خوڑلې قصدن خوڑلې سید دا غو خلکو د گرفت نه خدای اخلاص خدای الله د گرفت نه د نه اخلاص د الله د نیول نه نه د اخلاص قاتلم کبیره ګناده هغه یې کړی ار د پزیمه باندې پاتې قسم وموس په حق خوڑلې دام کبیره ګناده د ایم پزیمه باندې پاتې نو بنا اندې د الله دربار ته توبو بس او کلکته وبدي وباسي او ازمن قصدان جددان اخلاصان دی وباسي چې دا ګناه الله ورته معاف کی او آئنده دا چې ګناه د ارتقاب تصورم نک یو بل د سوال لري ګره وای خسرت پلار وایل جایز دی زکه پلار یو به له مرحبا د مین له یو خسرت یو مثال پکې ورکړه کړه چې تر مریشم نو پلا تر سحر راته کینیو خسرت کې دی چې پخته نه میو دا چې موجوده دا د پلار کليمو، د کاکاو، د ماماو، د پلار کليما دا په پښتنې عرف کې د احساس په ځای مستمنه خلک یو څوک چې مامان نه یور ته ماماو وي یو څوک چې کاکا نه یور ته کاکا وي یو مشر سړی وي ته د پلار غوند په ماي احترام لري دا مې پلار دی یعنی د پلار غوند په قدر لري کاپدې مانه یو وي به خو څه مزه یو کاپ کنهشت دوېما یو عامه استلا د غسم د اعزاز راغلي چې خپلک استاد تم د پلار حیثیت لري ورکی خو سر تم د پلار حیثیت ورکی او یو دغه پلار د چې ته نسبی پلار دي د یو تر نه پیداست نو د دې اعزاز او د احترام په ځای کې کومه لیسی بیا مشکل نشته اما کله ته پلار نسب منوي نو دا بیا ناروا ده دا, دا بیا ناجائز ده نسبن د یو مغ یو پلار مری د دماغ زوی دی فلان ابن فلان او کچیر ته دی بل تخپل نسب واړی دا په شریعت کې ډیر لوی غناده من انت سب ال غیر ابیه فقد اشرک دا نسب بدلول بل چا تحقیق پلاړ وایل دا به لوی غناده او دا چې دی وایي د پلاړ او د خسرترمز په احترامونه کې یا په دلسوزۍ کې فرق وي نو دا فرقونه کله فرق هم کوي کله پلاړ دغه سی ډیر مهربان وي خوکل یو پلار بیا ویخی بې پرواوی خو سرم بیا ډیر مہربان پیدا کی هغه موجود د دې خلکو د مزاجونو پورې فرق کی اما شرعن او نسبا د یو پلار دی دغه پلار مقام ته هیڅوک نشي رسیدای او بل چاته کچیر ته د احترام د وجې او ای بیا څه مشکل پکې نشته ډیره زیاته مننه شیخ صاحب کوم ودان چراغ له او حق لیدونکو چې کوم سوالونو لرئ لێرې او تاسو ته تا شرې ته راډیو کې ورته ځوابونه ورکو. په موث صد الله دې مونته توفيق ورکړي. مننه خوشاله اوسه. ځواب. ګرانو لیدونکو له تاسو نام لري زه اطمننه چې تر دې د عمل مونږ سره وی او د خلاصون لار خبرونه وکټله. په دې هیله چې خبرونه د خوخي وړګرسته لوي که تاسو هم کوم سوالونه لرئ نو کولای شي کوم شمیر چې د سکرین پر مخکوري پاغې شمیرې لمس راډیو را کې وانځي انشر را پر راتونکو خبرونه کې به تاسو سوالون ته تا هم ځوابونه وایي. تربر خبرونه چې بیا تاسو درنه حضور تعزیري ګنو تاسو په لوي او بخوند کې رب سپارم هر چیرې چې تاسو خو خوشاله شي به ولرای د خدای په نام لملی تل زون سره اوسئ